دا کوفین و دا بصرین اختلاف دا اولویت تے. بصرین وی غور دادا چی دویم تا عمل ورکا او کوفین وی غور دادا چی اول تا عمل ورکا. دا کوفین دلیل دادے چی السابقون السابقون او دا بصرین دلیل دادے چی الحق للقریب ثم للبعید. اگئی وی دا دویم فعل اقرب الطالبین الى المطلوب دے. اقرب الطالبین مطلوب دے طلب دا عمل کئی وغیتا نزدو دے. بلا کمگا فعل اول تا عمل ورکو ضربنی و اکرمنی زیدن کے دا زیدن دا ضربنی دا پارا فائل کو دا ما بین دا عامل و دا معمول کے فصل پا اکرمنی سر را ہے او دا عامل و دا معمول پا میز کے فصل پا اجنبی سر دا ناجائز دے. او بل دا قرآن مجید آیت ہا او مقرعو کتابیہ دا دا بصرینو تائید کئی دغی وجنا علامہ رضی وئی چی دا بصرینو مذہب دا عربی جب سر زیاد مطابقت خوری. خیر دا خود اولویت او دا عدم اولویت خبر ہوا بیا در تا مصنف پا تفصیل سر دا بصرینو مذہب اگا بیان کچھ طالبہ دا بصرینو مذہب تا چی عمل ورکی او ضربنی و اکرمنی زیدن وائی نو دا زیدن خطا دا اکرمنی دا پارا فائلو منلو نو دا ضربہ دا پارا فائل ضمیرو گنا دے ضربہ کیو ضمیر دا چراجی دے زید تا. او کستدا اعتراض کے چی ازمار قبل ذکر را گئے نو ازمار قبل ذکر پا عمدہ کی جائز دے. ازمار قبل ذکر سنگر شعر عبدالقار بے در تو وہی تا پریر آگوئی ماتا میاد دے سدے ندے دے یاد کرے تو آیا رے میں تنازو ضمیر شان دے و پینزم آگا ظاہر دے چے بدل وی لضمیر تو آیا پینزم آگا ظاہر دے چے بدل وی تو آیا تا ترین تا تر سمرو خیار دے آگا تا لگی آدے خبر متوجہ کئی او اسألو من کا دروب میں پا ضمیر کی ہم دنے میں حکم دا دے و درے میں تنازو اور سلورم ضمیر شان دے و پینزم ظاہر دے چھ بدل بھی ٹھولتا دے خیرن ہے آگا طالب فزداوی آگا دے گھٹ کی چکم دے پاس ادری گا چخکارا شدا مخت ارینی وجہ کا آگا آخر کے تانا رستو چلے ہو پاس ادری گا قوم یا شیخ نارا وجہ کا او آیا نور دی زتال کا مخکنے تا پاسا دا خیر دے آیا ری گیا تا پاسا دا دوانان غوندی تقریر شورو کا ازمار نمو دے یاد کرے سبق نہیں یاد ہوئی یہ دا تو نہ ہوتی قاصد را دے بیا خیر دے بیا خیر دے تو خود یہ کنا دا تو پاس ہوا یہ نہیں تکڑے ماشاءاللہ یاد کرے اکثر یاد کرے دے چاہ چلے یاد کرے غم یاد کری کلنا کلنا تو پوس کرو ما بیا طالب را تا غصہی چی دا خدے انصاف دارا ستا میں شرموم منا طالبان قوم مجھے طالبان شئی ملا آباشد کہ چپ نہ شود ملا آباشد کے چپ نہ شود تاسو چی دا تو نحو کے خیری تکڑا شوئی بیا دا تا تمام کتابونا آسان دی اخواب دے دا تو نحو طالب دمرا تکڑو دی جنازہ کی بس خات تقسیمے دو خات با تقسیمے دو خات نمخ کے باغ ادرے دو یارا پری تنازو کی دا بسرین دا مذہب چی دے خبر بے شروع کر ناخو بطولا خونان ہوئی تو خبیس نہ وطلن نٹول نہ جاتا گوڑا اور صابون اور پیسے بے تو کسی یارا دا خوڑ کے معصوم دے پرتو کب لانا چاہیے ٹول مولیانے غلی کن کافی او دا یتنا طالب بدمرا ماہر ہو خدا انصاف دارو یاد اول کوئی بہر حال ضربنی و اکرمنی زیدن کے منگا زید تا اکرمنی تا معامل ورکو او دا زید مو دا اکرمہ دا پارا فائل کو نو دا ضربہ دا پارا مزمیر راڑو لو نو دا ضمیر با بیا دا دا فائل مطابق راڑی نو کدا تسنیون بیا بوئے ضربانی و اکرمنی زیدانی ضربانی و اکرمنی زیدان دا زیدان دا اکرمنی دا پارا فائل لے او دا ضربا دا پارا مزمیر راڑو لو اکرمنی مولی اکرمانی مولی انوی فعل چی اسم ظاہر تا منصوب شی نو وحد الفعل ابدا وحد الفعل ابدا دا قانون دا الفاظ دا ما قل یادوئی نحوی اگر کوئی چی اگر دا نحوی اگر اصطلاحات باقی دا یادی دا یادوئی نسبت دا فعل چی اسم ظاہر توشی وحد الفعل ابدا نوائب ضربانی و اکرمنی زیدانی ضربونی و اکرمنی زیدون اکرمنی زیدون و زیدون دا اکرمہ دا پارا فائل لے
او دا ضربو دا پارا مضمیر راڑو ضربتنی بوائی و اکرمتنی ہندن ضربتنی و اکرمتنی ہندن نو ہندن دا اکرمتنی دا پارا فائل شو او ضربت کی مضمیر مستتر راڑو او ضربتانی و اکرمتنی ہندانی ضربتانی او ضربننی و اکرمتنی ہنداتن ضربننی و اکرمتنی ہنداتن پدی طریقے سے او کنا اغا مفعول گفتو ضربتو و اکرمنی زیدن نو دا ضربتو مفعول محدث دکا چھ حذف دا فرلا جائز دے حذف دا فرلا جائز دے جو بیا بولے ضربتو و اکرمنی زیدن ضربتو و اکرمنی زیدن ضربتو و اکرمنی زیدان ضربتو و اکرمنی زیدون ضربتو و اکرمتنی ہندن ضربتو و اکرمتنی ہندان ضربتو و اکرمتنی ہنداتن التا مفعول مو حذف کو ذکر چی ازما تنازع بین الفعلین راشین و دا غید قطقولو دا پارا با یو دا طرق صلاسو استعمالے چاگا حذف تے ذکر دے ازمار دے چاگا حذف تے دا فرلا دے اور حذف دا فرلا جائز دے ہاں کاغا فعل دا افعال قلوبنو نبیا بداغا مفعول ذکر کے بیا بداغا مفعول لکا حسبنی منطلقا و اکرمت زیدن منطلقا دایو نمونہ میں درتا پیش کا او کنا دا کوفینو مذہب غورا کی او عمل فعل اول تور کی نبیا بوائی چھ ضربنی و اکرمنی زیدن ضربنی عمل مچا تور کو او اکرمہ کے مضمیر راجے کو جدل لخو ادمار قبل ذکر کلفظن راغلے لیکن رتبتن ندر راغلے دکا چھ دکا زیدن دا ضربہ دا پارا فائل لے او جز دا معطوف فنلے مقدمی پا معطوف بانے دا ضربنی و اکرمنی زیدن کی دا زیدن دا ضربنی دا پارا فائل شو او فعل سر دا فائل نا جملہ فعلیہ معطوف فنلے شو جو پلفظ کے اجر کے دا زیدن مؤخر دے لیکن مرتبہ پا اکرمنی بانے نو ازمار قبل ذکر لفظن راگے لیکن رتبتن رانگے کم دے تم رسولے ہو دامے دا تزور سبق اثر آیات کو وأما إذا كان الفعلان من أفعال القلوب أو كان أفعال أفعال قلوبنا فلا بد من إظهار المفعول جاب مفعول سرگندے ذکر حذف دا جز دا مضمون دا جملے براشی حذف دا جز دا مضمون دا جملے براشی ذکر مفعولین دا باب دا علمتو دا مضمون دا جملے بھی دا علمتو زیدن فاضلان مانا دا علمتو فاضلیت زیدن علمتو ندی وجنا اگر مفعول با ذکر کے دامو ہے چھ فضلہ ریدل تا فضلہ ذکر مکوا ذکر چھ مفعولین دا افعال قلوب مضمون دا جملی بھی نو حذف دا جز دا مضمون دا جملی ناجائز دے فلا بد من اظہار المفعول كما تقول حسبني وحسبتهما منطلقين الزيدان حسبني وحسبتهما منطلقين الزيدان ندا الزيدان منگا دا حسبنی دا پارا فائل کو او حسبتهما اگے کہ منگا دا رنبی مفعول دا پارا ضمیر راڑو او دا منطلقین دا مفعول ثانی دے او دا منطلقن دا حسبنی دا پارا چکم دا مفعول ثانی دے وذالک او دا ولی لأن حسبنی وحسبتهما تنادا فی منطلقن وعملت الاول او تا اول تا عمل ورکڑ دے چاگا حسبنی دے وأظهرت المفعول في الثاني تا مفعول پسانی کے دائر کو فإن حذفت منطلقين وقلت حسبني وحسبتهما الزيدان منطلقا يلزم الاقتصار في على أحد المفعولين او دا ناجائز دے راغ اقتصار پیو دا مفعولین مانے او دا دکا ناجائز دے چھ دوارا مفعولین دا افعال قلوب مضمون دا جملی حذف دا جز دا مضمون دا جملی راغ وحينئذ وهو غير جائز او دانا جائز دے وإن أضمرت او کتا ضمیر دا مفعول راری فلا يخلون بیا بخالین اما ان تضمر مفردا یا دا مفرد ضمیر راری او دا سب حسبنی وحسبتهما إياه الزیدان منطلقا نم پما بین مفعول اول و مفعول ثانی کی مطابقت رنگو مطابقت بین المفعولین ضروری دے ندوی وحينئذ لا يكون المفعول الثاني
مطابقا للمفعول الاول وهو هما، اگر مفعول اول هما دے فی قولک حسبتهما ولا يجوز ذلك، ذکر سے مطابقت بین الراجع والمرجع ضروری دے. او ان تضمر مسنن، یا باغ ضمیر تو مسنن علی وتقول تبع حسبنی وحسبتهما ایاهما الزیدان منطلقا، نپدی وقت لازمی کی عود الضمیر المثنى الى اللفظ المفرد، لفظ مفرد تدی امانی دا تصنیع ضمیر راجع کو منطلقا خو مفرد دے، او تاور تو ضمیر دا تصنیع راجع کو وهو منطلقا اگر لفظ مفرد منطلقا دے الذي وقع فيه التنازع، وغیر کے تنازع راغلی دا. وهذا ايضا لا يجوز، دام جائز نہ کہ جائز نشنو اظہار بے کے حذفم جائز نشو اضمارم جائز نشو. حذف خود کا جائز نشو کہ حذف دا جز تا مضمون دا جملے را دی، اور اضمار دا کا جائز نشو کہ اگر ضمیر بسر آڑی تسنیہ آڑی کہ مفرد آڑی، کہ تسنیہ را دی نو دا راجع و مرجع میں کے نہ را دی، اور کہ مفرد را دی نو دا مفعولین و مابین کے مطابقت را نہ گئے، دیو طرف تا ڈانگ دے بل طرف تا پرانگ دے، اور ذکر کچھ بیغا مچ دوارا چکم دنو ذکر کا. وَإِذَا لَمْ يَجُدِ الْحَذْفُ وَالْإِضْمَارُ كَمَا عَرَفْتَ وَجَبَ الْإِظْهَارُ، یا پارا صورت کے اظہار لازم دے، یا باغوے حسبنی وحسبتهما الزیدان منطلقا، اور یہ طریقہ بس الکا دا بسرین و پنن بانے دا بسرین و پنن بانے دا سے مثال پیش کا چاہے کہ فائل مؤنثی اور دوارا تقاضا دا فائل کئی، دوارا فعلین تقاضا دا فائل کئی، اور دا بسرین و پنن بانے دلگیا دے عمل کے سنگا بمگا بیاوائیو مثال با سنگا راڑو. فائل مؤنثی اور دا بسرین پا مذہب بانے عملی نسنگا بوائیو. ضربتنی و اکرمتنی ہندن، نو دا ہندن دا اکرمتنی دا پارا فائل شو، اور ضربتنی کے مفائل راڑلو سمر راڑلو فائل چاگا ضمیر دا ہیا دے چراجی دے ہندی تا، چراجی دے ہندی تا، او کنا اگا تنازو پا مفعول کی بھی دوڑو تنازو پا مفعول کی کڑی دا مفعول مؤنثی داغی مثال دا ترا تم دا زمن شابسی ماشاءاللہ. ضربتو اکرمتو ہندن، جو ہندن دا اکرمتو دا پارا مفعول بھی دا، اور دا ضربتو مفعول بھی محذف کرلا، لگا جو حذف دا فضلہ جائز دے. اصل کے دے ضربتو ہا، اصل کی ضربتو ہا دے. الکا تنازو دیکھو بات گورا، تنازو پا مفعولینو کیرا، تنازو اور فائل جمع مذکر دے داغی مثال آرہا. تنازو پا فعلوینو کیرا اور فائل جمع مذکر دے. چاہ تمام عمل ورکڑا دا بسرینو پا مذہب، دا بسرینو پا مذہب فائل اگر چکم دنو جمع را رہا ہو عمل دا بسرینو پا نسبانیو کا ہو آیا فائل جمع را، فائل جمع را چکم دنو اور تنازو پا فائل کی را دوڑا تنازو پا فائل کی کری، اور اگر فائل جمع مذکر دا تو آیا. ضربونی و اکرمنی زیدون، ضربونی و اکرمنی زیدون، ذکر چاہ عمل منگا فعل ثانی طور کو اکرمنی تا نسبت تا فعل کی اس میں ظاہر توشی وحید الفعلو، اور مخکنی کے بعد ضمیر دا جمع رارے، مخکنی کے بعد ضمیر دا جمع رارے. اور تانا تپر کو کہ فائل مؤنثی جمعی، فائل مؤنثی اور جمعی، اور عمل لے ورکڑی فعل ثانی تا سنگا وہی مثال. خو یک دم طالب رشید درد رشید کم طالب تیاری. ضربننی و اکرمتنی ہندات، ضربننی و اکرمتنی ہنداتن، و اکرمتنی ہنداتن، ہنداتن دا اکرمت تا پر فائل شو، اور اللہ کے ضربننی کے مضمیر دا جمع راڑلو دا کدر آجیو دا مرجع مابین کے مطابقت ضروری بھی سشو بل علکت مانا پٹکی نہیں، پٹمکی نہیں گوڑے لکه چې مخامخ طالب نه هغه ته سبق ښه یادېږي ګورې، او چې کوم پټ ناست وي هغه ته سبق نه یادېږي. همیشه دپاره هوښیار طالب استاد ته مخامخ ناست وي. افلاطون د موسی علیه السلام نه تپوس وکړو چې دا اسمان لینده شي او دا ستوري غچي شي او خدای پاک دا خلک ټول څوک به ترې بچ کېږي. نو دی څوک چې د غشي ویشتونکي خوا ته راشي دی بچ دی د غشي، ما سره چې کاشنکوب ته دا تاسو به ټول لګئ
نو استاد په کلاشنکوف هغه طالبان لګي چې مخامخ ناست دي. کلاشنکوف نه مراد څه؟ سبق. چې کوم طالب مخامخ ناست دی هغه په سبق پرې دماغ کې ورننوځي، او چې پټ ناست دی نو غشې ته دې خوا ځي، هغه ته سبق نه یادېږي. د استاد دا سبق په منلو رغشي دی هغه ته پرېوځي. مولانا احمد علی لاهوري رحمت الله علیه وفرمایل چې قطبین یعنی شمالي او جنوبي د عمل همیشه منجمد دي. کم طالبانو موږ به روزانه هغه ته سبق اورو، ضربه ضربه به مو یادولو، خلاصې او مضمون. نو دا بعضې طالبان به هغې ګوټ کې ناست څه بنۍ و پټو، لکه هغه طالب چې وروسته بیا پټ شو، ځان یې څرګند نه کړو چې زه څوک یم. بعضې طالب وروسته بیا برات چې ښه پټېږئ ما د عالمانو مخامخ ما ته ګورئ، څه سبق به درته یادېږي. هلکه ستا کې خبره وه فاعل تثنیه مذکر دی، فاعل تثنیه مذکر دی او عمل له ورکړی دی فعل ثانی ته د بصرینو په نسبت. څنګه به وایو؟ فاعل تثنیه مذکر دی او عمل له ورکړی دی د بصرینو په نسبت. شاباش. ضربانی و اکرمنی زیدانی، ضربانی و اکرمنی. کم طالب چې په سبق پوهېږي هغه فوراً مثال ورکولی شي. ضربانی و اکرمنی کنه چې فاعل تسلیه مؤنثي او عمل ورکړی فعل ثانی ته، چې فاعل مؤنثي مؤنث او تسلیه وي او عمل ورکړی فعل ثانی ته. وایه وایه د چا خبره مه اورله، څوک خبرې کوي، وحي ته غوږ مږده، خپله وایه. ضربتانی و اکرمتنی هندانې، ضربتانی و اکرمتنی هندانې. عبدالقار وایي چې دا دی څه وایي؟ ما خو به د جومیټري سوالونه او د الجبرې کولو دا پکې راسه راغلل. دا کوم طالب چې خالي کې راغی بیا دا حالي دغسې سترګې نیولې چې خدای دی څه وایي. بنیاد چې کوم نه مضبوط کوي بس دی.